عزتمند پختنو رونو دا یو تریخ حقیقت ته چه زمون دا پختو پا معاشره که دیر داس پختانشته چه اغای دا زن نکم عمره علکان گرزه دا زن نکم عمره علکانو سر یارانه دوستانه که یو اغای غلط استعماله دا دی نمون مخ نارو دا یو تریخ حقیقت ته حلقان سر بدکاری کول د دې دنیا په دنیا کې اول اول د لوط علیه السلام قوم ایخه ده خو نن هم بعضې پښتانه ځان سره حلقان ګرځي او ډېر فخر پې کوي دا کار په دوه قسمه ځناورو کې موجود ده یو خنزیر او یو خر نبی علیه السلام فرمایي وایي دا کس په ورځ د آخرت د خنزیر په شکل کې پاسي څوک چې په دې مرض کې مبتلا د دې دنیا نه لاړل د ماشومانو ذهن د چمبخت لخت په شان وي چې په کوم طرف یې تاوې په هغه طرف تاویږي دا وجم دادا چې د بعضې ماشومانو په سر باندې د والدینو لاس نه وي ځینې ماشومان پکې د سکولونو نه پټېږي د سکول نه پټ شوی ماشوم مثال دی یو مغرور دی که د هر چا په لاس باندې لاړو دا هغه دی په دې ځای کې هم د والدینو لاپرواهي ده چې هغوی د خپل بچي تپوس نه کوي والدینو نه پکار دي چې سکول ته ځي او د خپل بچي حاضري چک کوي د خپلو ماشومانو بستې چک کوي د خپلو ماشومانو جیبونه میموري کارډ موبایل کمپیوټرې چک کوي ځینې اوس هم په پښتنو کې د لوط علیه السلام د قوم په شان ځینې داسې ظالم ظالم خلک شته که ستا دا بچی ورله په لاس ورغی نو خنی خنی به یې کیدرله او ډېرو په غلطو کارونو به یې راواړئ لکه چرس بنګو اپیمو ټوپکې تماچې لوپری او اخره کې په زناګانو به یې درله راواړئ ډبي والا دی ریګم والا دی کله را تیل ډبي ته روښې ځه غلط کار کله را تیل یو ډبي نه بوتل لړکوي نو غلط کار راسب لوط علیہ السلام قوم چې کله دا عمل کو نو الله پاک پہ غضب راوستو اول یې اسمان ته وخې جوړو پړ مخې راوځار کړل بیا یې پر کاڼو باران وکړو او بیا پہ جبرئیل علیہ السلام چغه ولا نبی علیہ السلام فرمایي چې اخیره زمانہ کې به داسې قوم راشي چې سړی به د سړو سره زنا کوي او ښځې به د ښځو سره زنا کوي او وایي کله چې تاسو رو قوم لوط عمل شروع کړو بیا د قوم لوط غضب ته تیار شئ باز خلک وایي مونږ خوسې ورته ګورو نور ورته څه نه وایو خو زنا په څو قسمه ده په سترګو قتل د سترګو زنا ده په لاسو راټینګول د لاسو زنا ده په ذهن کې ورته غلط سوچ اچول د ذهن زنا ده په زړه کې ورته غلط خیال راوستل د زړه زنا ده په خپو ورپسې تلل د خپو زنا ده او د قرآن او حدیث په رڼا کې زنا یو عظیم شان جرم دی بعضی هلکان د خوراک او د چبیړو دپاره زنا کوي بعضی هلکان شوقیان وي بعضی هلکان په کنترو او چرګانو باندې راړېدلې وي د هغې په ذریعه زنا کوي دا ټول عملونه په قوم لوط کې شامل وو ځکه خو احمد دین طالب وایي د کولیانو د خوارۍ توبه توبه او د کمسلو د یارۍ توبه توبه چې هر څوک پکې بوتلې نه نباسي د شریکې المارۍ توبه توبه د طبیب د شرم حال ویلې نشي د دوبرې د بیمارۍ توبه توبه عزتمن لرونو زنا دومره عامه شوې ده چې نن مونږ او تاسو ته زنا ډوسه ګناه نه ښکاري نبی علیه السلام فرمایي کله چې هلک د هلک د پاسه شي نو زلزله الارض ځمکه په جړکا باندې شي الزنا والغنا او زناکار به همیشه غریب وي دی به مالداره کیږي نه عزتمن لرونو د یو زناکار هلک مثال د یو ټیشو پیپر وي هر څوک د خپل غرض دپاره استعمالی او غورځی یې احمد دین طالب وای چې په مخې وي پرتې د هر چا لاړې د هغه نه د وفا کارونه غواړې قضاغان او بوراګان پې آلوده وي داسې ګل پورې بلبل کوي فشاړې بعضی ماشومان په کور کې د سختو حالاتو د وجې د کور نه وتښتي او بیا بهر یو ځای بل ځای شپې کوي او اکثر د داسې غلطو زناکارو خلکو په لاس باندې ورشي نو بیا هغه ناروا کوي چې کم نه وي پکار پلارانو له پکار دي چې خپل بچي ځان له یاران کړي او دومره نه دباوئ چې سبا له هغه د خپل کور نه وتښتي او یا خپل پلار سره څه مسله نشي ډسکس کولی خپلو بچو سره نرمي کوئ دوستي کوئ چې هغه د خپل
زړه هر یو راز هر یو مسله تاسو ته ښکار کړی او که یو پلار خپل بچی هر وخت وهی ټکی او یا پې غوسې دباونه کوي نو هغه بچی چرې خپل پلار ته مسلې نشي پیش کولی، هغه خپلې مسلې د هغه نه پټې پټې هر کول غواړي او که په دې ځای کې د یو غلط سړي په لاس ورغې نو هغه به یې بلک میل کړي او غلط پې استعمال کړي. د سکول او د مدرسې استادانو لم پکار دي چې ماشومانو ته په مینه سبق وښیي. مینوالو، دا بیماری اوس دومره زیاته شوې ده چې بې شرمه خلک اوس خپلو سندرو او غزلو کې هم ستایي. داسې خو ډېرې ګانې دي چې د شاعرانو هلکانو پسې لیکلي دي او ویلې شوي دي. نو زه ترې تاسو ته د ثبوت په طور باندې یوه پیش کوم او پس د دې نه به زه دغه کسانو ته جواب ورکوم. عزتمند وروڼو، ما ته احساس دی زوام یو پښتون دی هغه کار نه کوي چې کوم باندې ټول پښتانه بدنامېږي. زه نن هغه ټولو پښتنو ته د نصیحت په طور باندې خپل یو څو شعرونه پیش کوم کوم چې د هلکانو د دې خراب مرض کې مبتلا دي، چې خدای ته وګورئ د دې خراب مرض نه منې شئ. د خدای د قهر نه یریږي، د خدای د قهر نه یریږي چې بچنګو پسې ګرځېږي. د هلکانو کسب پرېږده، توبه ګار شه، شرم وکړه، داسې کوې استغفار شه. کاریږي سپک چې بچنګي ګرځوې، په هر محفل کې ډاګي ګرځوې. ستا د سادر سره دا ښه نه ښایي چې کچا خوله پردي بچي ګرځوې. نو ای د غفلت د خوبه پاسه را بیدار شه، شرم وکړه، دا څه کوې استغفار شه. او تا د هلک په سر جهان پرېښې دی، ورپسې تا دین او ایمان پرېښې دی. د پښتنو د شملې خیال وساته، تا خو پښتو او پښتو شان پرېښې دی. نو د خدای ظالمه دې کارونو نه کلار شه، شرم وکړه، دا څه کوې استغفار شه. بس کدا خوش یارانی مکوا، بس کدا خوش یارانی مکوا، د چوکرګانو دوستانی مکوا. خدای او رسول پی خپکیږي ګوره، نور کار د لود د زمانې مکوا. او روی د الله ومنه، نور په سمه لار شه، شرم وکړه، دا څه کوې استغفار شه. او د بد کردارو په انداز یادېږي، د بد کردارو په انداز یادېږي، په معاشره کې بچه باز یادېږي. ای د پښتو د ننګ ناموس دشمنه، کېږي په تا تل اعتراض یادېږي. نو پوی د ظریف ثوابیوال په دې گفتار شه، شرم وکړه، دا څه کوې استغفار شه. د خدای د قهر نه یریږي چې بچنګو پسې ګرځېږي. د هلکانو کسب پرېږده، توبه ګار شه، شرم وکړه، دا څه کوې استغفار شه. عزتمند پښتنو وروڼو، بعضې واده کړي سړي هم هلکانو پسې ګرځي او خپلې ښځې په ډاګه پرېښودې وي. وتذرون خلقکم ربکم من ازواجکم، او تاسو خپلې بیبیانې پرېږدئ چې الله پاک تاسو له پیدا کړي دي ستاسو د شهوت د پوره کولو لپاره، او پردو هلکانو پسې ګرځئ، حلال پرېږدئ او حرامو پسې ګرځئ. نو بیا تیار شئ د قومې لوط غذاب ته. او دام یو تریخ حقیقت دی چې دومره ظالم ظالم خلک شته چې هلکان او جینکو سره خلاصه کې چې خپلو لاسو سره زنا کوي، خو په ورځ د قیامت په د هغه لاسونو سره غټې غټې غوښې رازونډې وي او خلکو کې به شرمېږي. نو ځکه خو عبدالله بنده وایي که نه، وایي څوک چې دې کار پسې ګرځېږي او چوکرګانو نه زارېږي، خپلو بچو ته بچي نه وایي، الله ته هم ناراضه کېږي. او پښتنو پرېږده یارانې د هلکانو، دا عمل دې د لوټیانو پښتنو کې تباه کړه.
عزت مند ورو د حقیقت نه بستر کې نه پټاو بازی ملګری د حقیقت نستر کې پټای او داسې قسم مسلې نه بیانې خصوص چې په خله باندې غږ نه کوي چپتي هغه یې ګناګار دی موږ معاشره د اصلاح لپاره او د داسې قسم خلکو د سمول لپاره داسې رپورټونه جوړاو او د حق بیانولو کې خو الله مشرم نه کوي قران مجید کې سورته احزاب آیات نمبر 53 کې والله لا یستحی من الحق او الله شرم نکوی ده حق بیانولو که وای چه نارینه ده نارینه سر زنا اگره لکه ده آسمان پا بو او ده زمک پا بو مولان بی خب بیابم لی پاک نشی او پا رز ده آخرت پا ده پا جنابت که پاسی حدیث که رازی مقتل و فاغل و مبغول بهی کچر تاسو دو نارینه پا خپلو که پا بدکاره اوی نی نو آغای دوار ملکی او یا ده بر زین اخکت را غزار کره و ده کار و باران پی او گئی نبی علیه السلام فرمایی چه ده کسان با ورزش پا ده الله پا غذاب کیوی یو آغا سره چه ده خضو پشان نباز جوڑوی او ده خضو پشان ویختا و زان جوڑوی بلا آغا خلق چه علکانو سر زنا کوی او یو آغا چه خپل بی بی کروادانی سر ده شا طرف نه کروانه کوی ده خلق با رزش پا ده الله پا غذاب کیوی عزتمند رو ده خدای ده پاره ده زنان زان ساتای او پردی پا چنگی مغر زوی ده یو کرز ده سبال بستاس بچیم سوک ده کس خرابی نو زکه خود زیده سایر علی سایر وای تو حیا لرا حیات تو حیا لرا حیات تو اشرف المخلوقات و انسان بنی آدم کن و سید خوگ آدم تو پیدای عبادت لا دا اسلام دین حمایت لا شیطان دمر مخ کی بوت لی چی دا دین نا ناخبر شوی دا حیا سادر دلر کرنو پا اوتو بوتو سر شوی ها غلار دی اختیار کا چستا جون جهنمو که بودای او که زوان خوپدی عمل کی گیری دا سادر در نچا پیر دی تبی کرو تا قتل او یای غیق سر مگل او لاس پلاس و روحل او چوتا ول را خلاس ول او لاس او پیف سلول او ور سر دا کار کول او دا هم دین سی پرستی دا دا پلی تا بیماری دا قام د لوط علیہ السلام او بد پہلی چې په غالب شنو د خدای قهر کې کیر شو پاس اسمان ته اوچت کړ بیا یې هلته کې الٹا کړل چغه هلته یې وهلې چغه هلته یې وهلې د مارغانو اورېدلې بیا یې پر مخې گزار کړل د الله بل شان په سزا وا باغیز مکشین دند عالمان سزا ستائی چه کم بر پر را غزار کری چه نموم سو کوان اخلی یاد غر نتیل ور کری چه رات نم کل تاریخ شیدا چه لان ده خبیس ده ده خمک که تی مردار کری داد پاسا چه پسور ده تنه سر سر جدا کری یا چه دا خلق مردار شی یا چه دی پا تو پو سر شی یا چه دا خلق مردار شی یا چه دی پا تو پو سر شی بیا با حل پا وطن کستا سائر امن راشی تا سائر امن راشی تا سائر امن راشی